رانا دی مړنا کړي زما غازی لالیا لګ په أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الله رب العزت خاص خطاب بني إسرائيل سرکو پاگئی کی اللہ اتا انعامات پاگو ذکر کو تاسو مشران باندې دا انعامات کړو دا یې دعا د خپل ذکر کړو خبره نو منلې نه شکر کړو نو الله وایي چې حکومت دعوه نوارست او ټاپکړه شو باغو باندې ذلت خوري او د الله په غضب کې اخته شو زکه چې دوی انکار کوو د آیاتونو د الله نه نبیان قتلول نافرمانی کوله او زیاتې کو دې آیات کې الله وایي بیا هم چا توبه ویستله ایمان یې راوړ په نبي آخر زمان باندې نو بیا هم چې د توبه قبوله ده ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون هیڅ یاره به بنئ نه به غمجن شي د آیات تتمه ده مخکې ان الذين آمنوا یقینا کسان چې مؤمنان دي والذین هادوا کسان چې یهودیان دي او نصارا حدیث کی راځي سلمان فارسی رضی الله تعالی عنہ هغه خپل قبیله د خلکو تذکره وکړه چې هغه منځونه کول روزي نسره او دارنګي دا به وی چې اخري نبی برازي موږ به ایمان نه ورو نبی صلی الله علیه وسلم نه دا مبارک تاسو کو نبی صلی الله علیه وسلم ویچی هم من اهل النار یا او چې دی هغه په اور کې دي ځکه چې هغه صحیح دین د عیسی علیه السلام پرېښود او دارنګه دا آیات نازل شو ان الذين آمنوا یقینا کسان چې مؤمنان دي مراد دي منافقان یا صحیح مؤمنان کسان چې وایي موږ ایمان نه وړی په خولې باندې والذین هادوا کسان چې یهودیان دي یهود دا چې دي د یهوذا بن یعقوب علیه السلام په اولاد کې ذال چې دی بیا په عربو کې عربی چې دا په دال باندې بدل شو یهود وته والنصارى نصارا دا قوم د عیسی علیه السلام او دا د کلی نوم دی کوم کلی کې چې عیسی علیه السلام پیدا شو والصابئین غیر دینا مفسرین لیکلي چې دا په هیڅ دین کې نه یهودیانو نه نصرانیانو من آمن بالله انه چاچ ایمان نوڑ پالا بندی والیوم الاخر وفرد آخرت وعمل صالحا وعمل یوکو بطریقة نبی ولهم دلیل فراجهم بدل عمل لذیذا عند ربهم دلیل رب سرا ولا خوف علیهم نبی رب دیمنی ولا هم يحزنون نبی غم جنشی وإذا أخذنا ميثاقكم فرفعنا فوقكم الطور ددیزنا بل خطاب دے داو چلی در بحث کو
په دې کې یو څو خواصتونه د بني اسرائیل ذکر کړي چې وعدې ماتول چې الله په دې باندې د تور د غر په دې باندې اوچت کړی چې تاسو عمل کوئ په تورات باندې که نه کوئ دوی بیا آمنا موږ ایمان نه ور دی په دې او موږ به عمل کوو سمعنا من خبره اورېدله او چې کله غر کته شو دوی بیا چې دی نافرمانیان شروع کړې او دې تفصیل چې دی هغه سورت اعراف کې راځي وإذا أخذنا ميثاقكم وياد کړه وخت کله چې واخیسته موږ فقواد استاسنا ورفعنا فوقكم الطور او پورته کړه موږ په تاسو باندې غر کوي تور شین غر ته وایي یا غر چې هغه سینا چې دی هغې کې موسی علیه السلام باندې تورات نازل شوی خذوا عمل کوئ ما هغه څه اتیناکم چې ما تاسو ته درکړی یا ونیسئ بقوت په قوت سره واذکروا یاد کوئ ما فیها چې په دې کې دي هغه احکام چې په دې کتاب کې لعلکم تتقون دې لپاره چې تاسو بچ شئ د اور نه د عذاب نه ثم تولیتم من بعد ذلک بیا تاسو مخ وګرځئ نصر دینا تاسو واوښتئ نصر دینا فلولا فضل الله علیکم نو که نه فضل الله تاسو باندې او رحمت دا ولکنتم من الخاسرین او خامخا شوي به تاسو د تاوانیانو نه ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت او یقینا معلوم دي تاسو ته کسان چې زیاتې کړی ستاسو نه په ورځ د خالقي دا ایلې والا دي یو کلي نومي ایله دی او د دې تفسیر په سورت اعراف کې راځي چې دا دریاب خواته یو کلی و د یهودیانو کې په هغو باندې دا منع شوي چې تاسو د هفتې د ورځ په دې به چې دی ښکار نه کوئ میان نو دوی به څه چل کول په دغه ورځ باندې به یې لښتي وویستل او بیا چې د هغه به یې مخکې نه بند کړه چې میان به راغلل نو دا به ایسار شو حیلې جوړې کړې دا د دوی بل خباست ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم او یقینا معلوم دي تاسو ته پوه تاسو په هغه کسانو اعتدوا چې زیاتې کړه منکم ستاسو نه بالسبت ورځ د خالقي فقلنا لهم كونوا نو وی مونږه پس وی مونږ لهم دي د کونو شي قردن خاسین شادوګان بد شکله په دې کې بیا مفسرین لیکلي چې درې قسمه خلک یو دا کار یې کو یو چې شیخان یاره دوی خپل کار کوي موږ خپل کار کوو منع کول یې ورته نه دا کار کوو درېم هغه چې منع کولې عذاب د الله په هغو باندې راغی او د دیو دا مشران چې کومو دا خنزیران شو کشران یې چې شادوګان او کوم درېم جماعت چې هغو به دې خلک د دې نه منع کوو هغه د عذاب نه بچ شو بیا مفسرین لیکي چې دا 3 ورځې ژوندي وو او بیا هلاک شي د دیو نسل بیا چې د دنیا کې نه دی پیدا شي دا اوس چې کوم موږ سره شادوګان دلته په دې غرونو باندې کې د شادوګانې نو دغه شادوګان د دې د نسل نه دي یا مفسرین لیکلي چې د دیو شکلونه ودغسې وو لیکن عقلونه دا چې دا د شادوګانو د خنزیرانو دا یې بدل شي مسخ شي او 3 ورځې ژوندي بیا مړه صحیح قول دا دی فجعلنا نغرزون موږ دا واقعه نکانا عبرت لما بین یدیها دا خلقو لپاره چې حاضر دغه ځای کې دغه وخت کې وما خلفها چې وروسته د دې نه دي وموعظة واعظ دی للمتقین دپاره د پرهیزګارانو د دې امت وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين